راه تاع تقول اه وي يا خويا هذا حنا هذا باي ماجي هذا كمال غلو هاولا لعب سمع بني انا واستخا كومين دتو واستي خبك يا جمو دي بايا ساتي يا دو دي فاطمه لا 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 شاف بدي اخبر بزوك شاف وي مرينا تقول خبر خليك انا بعم داع غلو خا بس تغمك شوف عشان نقول ولا نور وركريدا دا زاني مني تي خرج من خور وكيم بيزاو قولي ما بيروسو سوماري تاني تاسيرو لكي خرج دا مش لكشر دا بوسكي قورا تي خرج من خور وكي دا بوس باكي دا خور لبتا بوسكي دا رور لبتا بوسكي دا بتان لبتا بوسكي تربور كرباسي دا بوس باكي تي مينو لكم بيركوز دا تقولا بعم داوة ما بيرو يا أخو منو مهاتيسا منغا غات قام دي او دا مصر فيوة من سوي فخدا نعميزا من ساري دا لاني خير كي دا غمكوا تركاكو مرزاكية بسي كنا خا دا والا نسوار بروري كنا خا نسوار بسودي نسوار بسي بي ووري ولي مارا يوخ بلغو بكراشي كي ندي بكراشي كي شي لسو داوكي نسوار بدركي ونسوار خا من سبا نسوار كم ديو خزار رانو خا اوري نسخا ايري باي قدي او كم ايري خبري دا کرینی دی نه دړي خو دي خا دا اېدین دا کباب کړی یا ته او سپیم بګر شپې سم دي او دې له سوار کوم ګړي خا ته پوس نشتا خا ته پوس نشتا خاري نه پور سات دي خا کړه مې دا چې ګړه دا خو چاوي دې ګړه چرګا وونه چې دې سم چې اس پټې لګي کو انا په لا پکې چې خو دې شو لکه بس دو او نشکم دا نشکم دا هغه په خواني خلک هغه په خواني نشي تماشي هغه وګړي نشتا او کنه فزول کړ دي یاره مې دا چې ګړه نن خو مې دا چې ګول دا چې پاسر را وریږي پیار مې چې ورنګ وته بیا را لوت خا ته چې یو خو دا خو پیار دا اسی مې کړه خو ګورې پیار پیارې بالکل او کله بچي چې دا غلا ست باندې نې پروت یتي مې وې مې اوس خو مې دا زړه ډیر زیات خو تعال ته ته تر علي مګ کو بچي دا خو کو نه دي دا به زما په انچارش کې سيله نه سوارو شاب سيله شاب شاب هاي خدای پاکا ګورګوي بچي اجراشه زړه لا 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 انا داجي كولا اكيد كلا ماشي غوشي صار اشتي كولا كلا انت ودا خنا كلو داجي كولا تا تخفت لغي نو بلارت سويريشم انا مترت سويريشو يا بچي يا بچي يو خبر تكون غوري از دا كريستي شي خو نه صاحب دا خولو لتا پوس كه سبا خو جون بتتي ري كه زيا نه ما ما خو تا پوس نه دي دي وي ور كړ مي لا اغه وي نه دي ور کو ما نو ما بوزي اكثر گانو قصابان کي مي خمو دا يا بچي خبر کوم گو سه لول تا پوس ر كه سبا دا خپي نو دولانګا سوق شو بلا نه دي تا خو دي نه ګوري هاو چې تا دي مي کړي وي چې تا دي مي کړي وي خو چې خري نه خرسه سکه تا سي کي دا راته وایا شغل لگین تو کنا خلق لا لا وای گل لا لا وای خان تحصیل نمره دا اتی سرو کار دانا مشری این زل اسکار دانا نیم مشرو آو ایسی کار دانا مشریم کنا نو مشر خویم کنا خدا مشر خویی یو خبر دانا وکی دا دا غل پملیا نی لکریو چه دا غل لیو غل که پا کندر که گیر کو نو اللہ با غلیو تا کندر ریا کنا او ما تی سرکر پاتے کو دقا دی وکسان دی او هم مکه وکو دی مالا پلاس را لکنا او دی ما از ورن نکن او زمانون با خان تحصیلی نی خان تحصیلی خان تحصیل لالا چه دا لاس نداز لاس نیولی نی نیولی کنا او دا شکل نمی نیلی دلی کنا یو هاو پا ایمان که دستا پا خبر داری شو بیم بس خدا او ببه رشتیا او ببه اولی نا رو تا رو بکلی دا تا رو بکلی دا ما نا رو بکلی دا زو پختونیم ما ور کلی دا او ور کوم به او دا قانون مطابق به ور کوم ایسا بنیاد نیوزا بیر خواب بنیاد تو باستا شدیگی سر دا گوان بیاندی دا ما خبر وونا دا ور کوم تکی فریدا دا دا خراب تکی نگوانی پختو شرمه پختو خلق سوی پشکی نگیره ما چه سپیر دا نیو باسا ما دی خلق پوچ روری و خلق پوی ما دا یو ور کرید دا لور می ور کړی ما دا جګونه دین دا به اورو نو الیکشن ورا قشان لګیای چیراشی وی اور په بیت تا وخه او لاټین تا وخه دا انسان په د دماغ څخه میلا دا ډیر کمزوري پرې زور ورینو خرابې دی با و دې می ساه خدا خر دې د خر دماغ دې خو تی په کوم تغم کو زما چیزا که په شمسه کو شابه نو په خبره سره کوم ځه ان تاسو دا خر نیمه ها انسان ما انسان تا بخاف نه مسلمان هم غری ما تا پتا چی انسان یو مسلمان سه اندونی خا ما خبر یاس تا دانش تنه دا دا بخاف ما که دانش تا حد مکلا نو پدی کون کی بیازیم او یا بتی بس ما صدا گدا دا کی چی خطر ما سلام بکوا چی رسوم ابکه نه
دا زما لولا او زما خوخه چې دې چاره وکوم ستا پک اسکان نشتا دا خبرې ماته مکو پښمیا مرته باندې لاس واشم غوري زما ویره ده چې کوم ځکه زه غوړم البته به ورکی دا کوم خبرې چې غل به زه خپل ویره ورکو که ستا زامن یو نو تا به مې درکړی را خو چې ستا زامن نشتا مانه به دا غم نه کوي چې زما زامن نشتا دا زما لولا او سترګې به درنه وباسم په شمیا تا ته کوم څه معلوم نیم په غونډه کې اچه کې یادیم چې ته پوس اسماعیل یو ته چا به ته کوم ماشینه شو کړه چې پښتون نه غلې ماته ډېر ښه معلوم یې پنجاب کې به تم په یو لنګ کې ګرځېدې هغې سره یو بله پښتو دې هم پرېښې وای خدای دې نه کړي دا پرتوک او دا کمیس به اچولې او دا ساده او دا په کوچ سره پسر وي که نه ماته به خلک سلام کوي چې دا چې ګل راغی زه ماته ګوره خفه کېږه مه زه د خلکو شان نیمه ګورې اسماعیل را تعلیم کړی وو وایي په شمګله وی دادی ګل نو خبر نه خان تاسو لږه مړی یو وی راځه کنه پین شیټ مو تاسو لې او دا کراچی په بازار کې کنه تاسو بوزمو او کله تاسو بوزمو نو یار مې دي ما جو ټیک ټاک را سره وکا نو څو خوګ ها ټیک ټاک مو سره کو او مړی دنیا را تا کتل دنیا نه مړ قسم ولا نه مړ او دا مړ غو یو دا و ما ستاو دا ټیک ټاک او دې ټیک خلکو سره ټیک ټاکي جوړه شه دې نو خیر هي چې لیک مشهور شنو غوام کنه خیر دی زما خبره وره مړی دې له امریکا او اور کوله او چې کله رستارې مې خپه کې مو چاچی مړه کړه پښتا له مې خپه خپه نه چې په دغه کتن کې اساس مو او مام دا پین شټ اچولو او یو ټیک ټاک مې سره جوړ کړو الله خدا مې چې تا ته مې پین ټو شټ اچولیو او نو مې دا چې بخ کړې دي لکه پنجابیان او خو یا خدای بس دا خبرې پیدا دا چې ګل اسمه خو چې راغلی نو په جګړو سره راځه دا چې ته دن نه دا فانتاسي ده نه ته سملا ساده واغوندو او مونږ له دا ما هم دا ډوډۍ هم کوو زایا پوښتنه دا زه پي ډوډۍ خو دې شي کو سم لا پاسو دا دا بچی دا وای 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 مګ دې په دمه شو کاش چې ګل بارو جام دی وا نن به ته دې دې می خدا الله دې وبخا ها ته ما ته دا وایې کنه چې دا دې دا چې ګل بم او پی جان د څنګه چې دې په مونږ بس را پسی هم خدای دې دې مردکی کول نور کی هغه مونږ نه پیجندو خدای دې د می خلکه وته خو نه دا مې خوړه کو سره کو ندرا پسې کړ کار خټول دغه مردان مارګ وای الله غره مردکی را روان راځه ما دې څه د لوس بل غوتا کوم ست دا ما صرف تماشا کوا راځه ولا راځه ته پټي وخه ورځه ورځه راځه ودي نه وي راځه یې پچې کې ګرځوي کسو زولې دې دې تما ته شي د سرستا کسو زولې دې دې پد ماشي خو می په خسوا دا بیا د خو می هغه تر خري زما ته خو کې کنه بس د کی او سرستر کې ګرځا پای کې باور نه ګرځي نه دتانه یو تاسو کوم تاسو بیا رالی نه موږ بیا رالی نه د تاته دا خبره کومه ان تو تن کیه ستا کار څه چې تاسو دې تر ته موږ خولو ولې موږ چل څه کړی ولې تاسو چل څه کړی تاسو دا غنه دا څه وې دختو چا دې دختو دي تاسو خدای دې بیخ تک پره کوم اسه امو لیدل چې موږ دې ساتل شي ما مې ته ته خوره ما ته تک سندي وی او تاسو دا جوړ جنه به څنګه کاوه دسی جنه لسی نه زما خورو ستا خور ده خزا ده په خدای باور وکړه ته وتن گیا کنه کو په دې خبره کې څه پر خای کنه او ته ما ژوندې حق نکړې نو زما نوم په کوم دي پودری دي هر شي اسلامي نه زما خپ نه کوا یم دا چې کار دي کاکا جی مې راغي بدماستی لو به مې تا تر سیکړه اسویا په میګی د پرخم دریاب ده ګوره وته سلا خان اوس به بیا خو آسان چلې خلک ته بدماشي زه بدماش زما شانتی خدای دې داسې اړین کا لکه زه چې دې اړین کړم یو کله راته یو ویو او چانسی غلې کله راته بل ویو خدای پاکه چا دینه به جوړی کیسه یو بابا جان ولې بچی یو دا ولې دان سره سوچونه کې بچی سوچ تا دا پاره کوم خدای راته ویا ته چې ما دې چانسی له ورکړې یو ستا په دې خبره باندې رضا او که رضا نی چې به اړ تخلاص کړم ځکه چې هم تحصیل کا کارین خبر یو ولې مې پینې درزا بابا جان تا خو زه ورکړې ما او مل د پښتو دي اوس کو دې تخلاص کما نو خلک را برابر نشي حکومتونه لګي وی بچی دې ولې پرې خو دا قربان شم بچی ستا د پښتنې نه یو خو چې پلا کې جمعه ته زمو یو بلانې دی شو وی ښا لوخو چانسی دا ورکړې دا چې بیا پلا بل مخ لږی ښا
هغه په دا کې چې اسپې او ټانګې او چیلېګانې غلاګانې کې غله دې ول کړې ده نو عقل مې کار پرېږدي و چې څوکم مې بابا جانه ما ته پته یې چې ته دې وخت کې یوازې خو اوس دا جیګول لاغې خیر د هغه سره م پسله وکړه خو پرې مې پېنه دي ځینې خلکه برابندې شل حکومتونه لګي به چې دی ولې بړه او په جنیت یو کړې ده پرېښو نوم کېښو دي چې که نه دوی څوک نه کوي بچې زه م پښتون یم او په دې ژبه باندې پښتونه مې ول کړې مې او بیا به دې مله وکړم هر هغه ما واده او تروسه به اصله وکړم خو داسې کار دی یو دا هلکان نه دي یو دې وخت دې عقل د دې کار نه کوي دی نشم کې یو دی غلاګان هم کې یو دی جوالګان هم کې یو دی سیګریټي میډیکټیز کې غره خو چې کله وادو کې یو یا کوي دنه کې غره دوی په کې داسې خو کې یو چې پنځه وخت جمع سره مونږ د تاسو کې یو هي کار هم کوي بیا یو بس الله دی کې نو چې دی د غلاګان نه وړ خو موږ چې ته په غلاګان نه دی کار نه بچی مونږ نه دی کنه خلک راځو یې کنه او مشرانو خبره وی غل چې په کندل کې ګیر کو نو بیا غل نو موږ په دې خپل استوګو نه لیدلې ما راځو چې کله مخې لاجی خشته سلام راځي چې جمعه تمام دلې راځي یو بس خلک په ارسار سوې داجی ګولا زه په چې داسې کار دی که نه پهلا باندې ګران شي او خدای پاک دې ستا په شان لوریانې هر چا لول کړي چې د مونږ پلار خبره منې یو ته داسې کار وکړه چې ته دا کوم کار کوه او زه منځه لرې لاړ شم فکر نه زه په الله ګران شي بچي زه زه ورشه یا الله ته زما په دې رشته کښې خیر واچې دی خو یو ذکر اچې ته او بل لازي بل یو وی ورکوم دی او بل وی نه یې ورکوم ما خو یې ورکړې ما نو دا چې لږ د مخکې نه لږ سوچ کړو نو ښه به وه چانس یې الله دې خیر وکړي نو چې څه به ته جوړېږي وګېندې یو شي دوه خدای خو به چې د نسوار دی جوړی او کورولې دا څه ګوره چې په کوم طرف تللی ما خو وایي چې دا شنغر د نسوار به واچوم د کراچۍ نسوار خو ما له شونډې پخې زاویږه دا شنغر د نسوار نه چې ویل چې توبه بس ته به یګینې خار پېرې راته ګڼېږي ای زار شمه شنغره زار شمه نو موازه وخوله موازه وخوله بلکه دا ایله په شان خوله دې میراته شه چچو دی دی ګورم او خبره کې کو دی چې جاما کلاس درکم جاما کلاس پر راکوا تا خو زره سارو پسې دی ګړو ما انا راکا ما نه خو پر دنا سارو د بلې جوړه کیما خبره تا وا دی دی سټ دی به نه کوم مطلب دا کنه پتا نه چې کوم کسانو جیب وایو هغه دو کسانو او خا او وی ما ته سنا کړو څه مطلب سنا ګمګر کې ناس تو کرا او دې خورا شه وړه دې ما وې تا څنګه نه نه خوې تا خوې نو دا شه ما نه را سره کو چې چا را سره کړې نو یو خبر تکم خبر کې ګمو مړ کې خبر کې ګمو جاړم مو بلډې مو دا دوی نه بدی ښکار کنا دوی نه بدی چې بس نه شم ویلې چې دوی کله مال الله په لاس کې راغله کنا دا غوښ په سره وبیا کو ته دا غم کو داسې به در د بوم داسې چې دوی به یاد وساتي نه به چاته لا کو څه کدرېږي او نه به غلاګانې کوي نه به زه باټۍ وباسم باټۍ او که نه بیا هم داسې کار دی بس پرېږده چغې مو ګاونډیان ګوري بده خبره ده که نه زلمي نو زلمي خو یم خو هم چا پلار مې وو هغه خو رانه وتښتېدو هم د دوی د لاسه وتښتېدو نه دغه پلار خبرې کوي هو را سندا په شان سټی چلی ورې دي مړه کاغه سره اوس پر یو رنګ نکو چې را کزیا پکای نه پر روزګار پته می لګی د جوړه خل دې جوړه هاو هم خېټه خېټه چې بس مړی هغه په منګه بیا څه کوي دوی دې مړه خو دې په لاس راولي کړه چې به دې سره هغه عمل کوم هغه عمل چې خلک یاد وساتي او ګوره دا چې کاج کنه جوړ په کوم څه خو بس سوچ ولا کوم کنه سوچ ولا کوم تمام مزغوطه سوچ راغی وایا دا چې کار وکړو که نه ملک صاحب ته به شیطاني وکړو پاسه چې زه ژوندي یم نو ملک ته ضرورت نشته خو یو خبره در کوم د کمال خبره دې وکړه د کمال وړومبي به ملک ته ووایو چې ملک صاحب یو دوه غلي دي بلکې نشان دي بلکې پوډریان دي په لارو کوڅو کې زړه تنګې دي خلک یې تنګ دي چا نه چیرې چا نه سیکل چا نه څوک چا نه څوک خو ملک صاحب پوهي چې سړی ګیر کې بیا بیا ګیر کړو او ورته به پوه شو دا خبره څه ده خو دا کار به کله کوو دا به سبا ده ای جنا زیا د مکی دا به کوو تا دا چې کار وکړه واشه دې کار وکړه ما دې ولې ډېر نه کوي مې مو دې شې ویلې ولې ښه ښه دې کوو ښه صحیح ده په څو ده یا را په 50 روپے دا 50 تا دا وره 85 او ګورې زړه راځه په دې بل طرف لاړ شه مخې له ورنه شي دا هم مکوا بیا په زبر وبا دا کړې او ته یو پیغه ته پیدا پیدا کړې خو دې نه پیدا مکه خوش لاړ شه صحیح ده زړه ده سره کوځي نه